حضرت ابراہیم علیہ السلام دا اللہ پر مینا کے او دا اللہ پر رضا کے دیر عظیم قربانے ورکڑی دی منگ دا پر رضا یا مثال دے او حضور پاک فرمائی بلکہ قرآن شریف کے رب العالمین فرمائی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق چتا ہم دا ابراہیم علیہ السلام پر دینے نو دا نبی علیہ السلام زیاد تر شریعت دا ابراہیم علیہ السلام دا شریعت موافق ہو او دا غی برابر ہو نو دا ابراہیم علیہ السلام پر دی قرآن شریف کی جس سمرہ واقعات ذکر شوی دی منگتا دو سبق ملاوی گی یو دا قربانے او دویم دا صبر او دریم دا چی اللہ پاک بیا دا ابراہیم علیہ السلام دا قربانے او دا غد صبر حضرت ابراہیم علیہ السلام لپا دنیا کے لیر لوی بدل ورکڑے دی زب علم بے مثال تاسو لدرکم چکل ابراہیم علیہ السلام لا معشوم دے اللہ قرآن شریف کے فرمائی وَلَقَدْ آتَيْنَا عِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ چھے منگ پا معشوم والی کے غطا رشد او ہدایت پذل کے چولیو لا رکوٹے و معشومو نی دا اللہ کتاب کا تلے دے او نی دا بل پیغمبر اگا طریقہ لی دلے دا لیکن پذل کے والا خود پاک توحید دا اللہ وحدانیت دا اللہ یووالے او دا اللہ کلی سوچا قیدہ ورچولے و پلار بے بوتان جوڑو لے او دا بوتانو ڈانچے بے جوڑو لے او قیمتی بوتان بے جوڑو لے او بے بازار کے پڑے لوی قیمت باندے خرسول لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام پا معشوم والی کی دا بوتانو سر دشمنی و پلار چے بلگی او بوت بے جوڑو دا سے کارو کچے اگا بوت بے خراب کوروان بے کرو پوزا بے بوت لما تکلنو چی دا بوت پوزا ما تشو شکلی ختم شو بیا سوک پسو اخلی وقت بے والا مات کو پمیند بے مات کو نقصانات بے رسول او پلار تبے وی چی دا تسکے مور تبے وی قوم تبے وی چی تاسو دا اغسی دون عبادت کوئے چی تاسو لیس فیدہ نشی در کولے تاسو ردی دا فیدی پتمائے دا فیدہ نشی در کولے او که تاسو دا نجوڑاوی او دا دی عبادت نکوی نو دی ضررم نشی در کولی دا دا کانو مورتی او بوتان جوڑاوی او دی تسجدی کوی زمانو پا دنیا کی قمق القوم دا شرک دا مشرکینو دی مشرک قمق اللی دا او خیار ندی اللہ اغا ذات تی چه اغا دیلوی طاقت داری دون دا بلچانشتا رب العالمین اغا ذات تی چه دا خدای کم کلی صفات تی دا دا بلچانشتا پا ٹول مخلوق دا خدای طاقت تے ٹول مخلوق دا اللہ پلاس کے دے مالک دا شرع و دا فیدے اللہ دے چے اللہ را تا فیدہ رسائی نسوک انشی بندولے او چے اللہ دا تا شر رسائی دا غین ادم سوک نشی بندولے دا کل صفتون خدا اللہ دی بچی ورکول بیماری روغول روغ صحت ورکول عزت ورکول ذلت ورکول دا خدا خدای پاک صفتون ای دا رب العالمین نو پا دی صفتونو کی کسوک بندہ زا اللہ سر شریکی دا قمقل دے دا بے وقوف دے دا اخیار ندے نو دے قوم بے شرک و ابراہیم علیہ السلام پا معشوم والی کی دا شرک نبیزارو اگا قسی خوڑیر زیادتی اگدی دی زد صرف دا دے خپل مقصد چنن دا تذکم بیان کم دا غی او سو جل کے در توے دم رسخ دا دشمنی و دا بوتانو سرا چی پلار پا خپل بوتو نمرود تیوالا کر نمرود بادشاو وی دما دا زوی دے او دی زمونگ دا خدایانو بدوی او ما و سر دیر خواری اکلا ما و تا دیر نصیتو کہو بادشاہ سلامت اسے نا چی سبا دا دپا دے غلطے مارانی سے دا یاری نے بوتو او بادشاو خیارو اگوی نا دا بچے بود دا اقل مند دا خیار دا با ٹک شی کا خیری دے با برابر شی دے با منگ دے خپلو خدایانو سرا یو دے کو ملو بے کو دا با ٹک شی کا خیری دا واپس بوزا لیکن دے ابراہیم علیہ السلام پزلے کہ خدای دے بوتانو نفرت پیدا کرلو نو یو دل دوی دا اختر ملو دوی با اختر للر اتلل ملے لے دا کلی نبار اخپلے شو اشرت بے کو او یو لوی سرکاری بوتخانہ وا سرکاری لوی بوتخانہ وا او پاگی کی بوتان بپراتو
یو بغټ بوت او سواړه بوتان دوی خدای لخپل تقسیم کړو چې دا بوت د باران دی باران دی ورای که باران غواړي دنه بغواړي دا بل د بچو دی که بچی غواړي دنه بغواړي او دا بل د بیماری دی او بیماری کې بیا قسمونه دي که سر دی خوږی کې دنه به مدد غواړي دی به دی جوړی او که خیټه کې ردړی دی بل نه بغواړي دی به دی جوړی او کمال غواړي دی بل نه بغواړي دی به دی جوړی او د تکلیف د ختمېدو دا بل دی دا تقسیمات دی په خپل منځ کې سره کړی نو لویه چې مرکزی بوتخانه وه او مرکزی د دوی کمندر او پاغه کې غټ بوته واړه بوتانو نو دوی د خپل خوراکونه چې کم خوراک نسخه کیږي اب ایرونل او په دې مندر کې مې کې خاوده چې مونږ د اختر د میلې نه راشو نو دی باندې به زمونږ د خدایانو نظر لګېدلی دا به برکتی شوي نو بیا به خرو ابراهیم علیه السلام ته وایي ته مونږ سره میلې له لاړ شي میله کې به هم شرک کولو بت پرستی به کولا ابراهیم علیه السلام وایي انی سقیم زما طبیعت ټیک نه دی زه بیمار یم ٹھیک ده بیماری دوه قسمه ده یو د انسان د صحت بیماری ده چې خپې خوږېږي خیټه کې درد سترګې خوږېږي او یو د ذهن بیماری ده د ټولو نه غټه بیماری خو ټینشن دی د ذهن بیماری که سترګه دې خوږي ډاکټر باندې علاج وکړي او که په خپرې دړي ډاکټر باندې علاج وکړي خو که ستا ټینشن یې بعضې وخت کې انسان یې ډاکټر ورته وي بالکل ټیک ټاک یې ټینشن مه کوه او یې ټینشن خو زما د وسه نه دی نو د ابراهیم علیه السلام هم دا ټینشن و د ذهني بیماری وس کومه ذهني د لیونتوب نه دا چې زما دا قوم ټول د الله دشمنان دي او زما دا قوم ټول بت پرستی کوي دا زما دا قوم دی زما رشتہ داران دی زما پلار دی او ټول بادشاہی نو دا سوچ په ذهن کې پروت و دې سره ابراهیم علیه السلام تا یو سوچ او یو فکر او ټینشن پروت و نو انی سقیم دا معنا زه بیمار یم اغی پی دا گمانو که چه گنی خپی بے خوگی گی ظاہری با بیماری حالانکہ دا اگر مقصد ظاہری بیمارتیا نوا اگر دا ذہن دا سوچ پریشانی وا دوی لالل چی دوی سنگ لالل خپل میں لیلا ابراہیم علیہ السلام موقع سیکلا او پا مندر باندے ورغی چی پا مندر ابراہیم علیہ السلام ورغی او خوراکون خپراتی دی نو ابراہیم علیہ السلام دا ٹولو نمخ کے اغا خوراکونو ته متوجه شو تبرګی امزان سره واغشت وی الا تاکلون تاسو مخ کې خوراک پروت دی دا ولې نه خورې ورته پته ده چې نشي خوړې خدا غا یو استهزاء غوندې کوي ملنډ او ټقاله و پوره کوي دا ولې نه خورې نو بوت کم دې خوراک کولیش ما لکم لا تنطقون دا خبرې را سره ولې نه کوي تاسو غو خلق عبادت کوي تاسو نه خلق ډېرې تمې لري تاسو نه خلق خیر غواړي او د شر نه دنه بچ کېدل غواړي تاسو د شر چې دی مونږ د شر بچ کوي نو دا خبره را سره ولې نه کوي ګوره څومره همقل قوم دی هغه بوت چې د پخپل لاس جوړ کو هغه ته اختیار من منی اته مالک د خیر او د شر منی قرآن شریف کې الله فرمایي وی که په دې بوت د پاسه مچ کینی وہی استوب ہم زباب لا استر مچ پہ دا پاسا کینا دیبا پیشا تو مگر او پس خلی بے سٹل نو کہ مچ پہ کینا نو دا زان نہ مچ نشی شڑنے او تانا بہ مصیبت لری کی دا نہ مچ نشی اسم دیر خلق دے زیارتوں نو بچی غوان او دا سے زیارتوں نم تشتیا نیکان صالحان کی تاریخ پل بچینو او مړی دی مالک ځان لے بچی نه چې پیدا کولی په دنیا کې او ته ظالم بچی غوا او ډیر خلک دی زیارتونو لذی او ما د بیماری د شپروغ صحت ته پاره چې ما بدا جوړ کی نو ظالم دی خو نا جوړ او ځکه مړ شو نو ځان نه بیماری نه شو ختمونه او تعالی به بیماری ختمه کی دا عقیده او دا سوچ ډیر زیات غلط دی مالکم لا تنطقون ابراهیم علیه السلام وته خبره ولې نه کوي نو هغه تبرګې راواغشتو او چې کوم واړه بوتان یو ټولې ټکو سترې کړل د چا لاس او د چا سر ټولې ډکرې ډکرې کړل او پاغه خوراکونو د پاسه یې ورغورځو غټې پرې خوند چې کوم مشر بابا او تبرګې راواغېږد هغه په اوږه کې وېزان کړ
بادشاہ نمرود وزیران چې کله د میلې نه واپس شو نو په مندر ورالل چې اوس باور شو او زمونږ هغه بوتانو ته چې کوم خوراک مونږ یې خاو دی ابه ډېر برکتی شوي نو مونږ به خوراک وخورو چې په مندر ورالل نو ټول خدایان یې ټوکړي ټوکړي پراتو تس نس پراتو په خوراکونو کې هلکه دا چا کړي دي من فعل هذا بآلهتنا دا زمون خدایانو سره دا لوبه چا کړې ده دونه قمقل نی چې کوم خدای ځان د تبرګي نه نشي بچ کولی تا به زه بچکې دا چا کړې دي نو خلکو ته خو پته وه وی سمعنا فتا یذکرهم یو الک شته چې زمونږ دا بوتانې په بدو یادول یقال له ابراهیم دا هغه ابراهیم نوم دی ویری والی نو حضرت ابراهیم علیه السلام یې راوسته نو ورته څه وایي وی دا تا مات کړي دي زمونږ دا بوتان او ته ناشنا خبره کوي او ته یې بل فعله کبیرهم هذا فاسألوهم ان کانوا ينطقون وی ډس واغه څوک کوي چې ټوپک د چا په اوږي چې چا سره ټوپک یې ډز هغه کوي نو تبرګي خو د دې مشر بابا په اوږه کې پروت دی دا خو د ده اوږه کې پر یو الزامي رد پرې کو دروغ یې نه وی پیغمبران دروغ نه وایي یو الزامی را دیکھاو ویم تبرگی دا آغا پا اوگا کے پروتتے نو دینا تپوسو کے کانا چی دا جوڑ غصہ شوی او دا مشر بابا او ٹول بچی وحلی دی او تبرم وسر پروتتے نو فاسألوهم انکانو ینتقون که خبر کئی نو تپوسو کے البرتوی چی مونچا وجلی یو بلتیو کتل جدا دی خبر جواب کو مونگنشو گولی واقعی دیلا بس جواب ورکے که مون وایو چې نه مشر قوال نشی کولی چې وال نشی کولی خوارشه بیا د دې عبادت ولې کوي که مونږ دا وایو چې نه د کشران خبرې نشی کولی او ځانم نشی بچ کولی خو ابراهیم ګټي بیا بو چې تاسو ردی عبادت ولې کوي خیر ملامت شو خبرې نشوی کولی خو فیصله دی وکړه چې ابراهیم علیه السلام لی او سزا ورکو او داسې سزا ورکو چې په مخ د ځمکه به داسې سزا چانی موندلې نو اور یې بل که او خلکو وی مونږ د خپلو خدایانو انتقام لو ځکه ابراهیم زمونږ خدایان وهلی دي نو هر چا به ګیډې خشاک راوړو پکې به یې غورځو او خو بادشاهي وه نمرود اډرو که فوجانو پولیس ته دومره خشاک یې جمع کړ چې هغې ته اور ورته کړ دومره تیز اور و چې مرغۍ پرې د پاسه پر نه شو والی ابراهیم علیه السلام یې راوست او دې اور ته ورغورځی اوس اور ته به سینګ ورغورځی په دې سوچ نه دي چې دا اور ته مونږ ورغورځو نو دا خو چې مونږ دا خو دونه اور دی ګرم چې دې ته خو مونږ نږدې ورغورځو خو مونږ به ورته ورنږدې کېږو دې به سیک پکې مونږ ورغورځو نو مفسرینو لیکلی دي چې د انسان په شکل شیطان راغی نو هغه ورته چل وخه هغه د دوزخ نه دغه لیدلی و باڼې چغړې هغه یې لیدلی و مچغړې نو هغه طریقه یې ورته وښوله یو ټال به وی جوړ کړې دی به په هغه ټال کېناوې نو ټال له به جوټه ورکړې ښه د مضبوط د اوسپنې ټال د پړي او د بل شي نه چې هغه سوځېږي نه نو جو جوٹا ور کے او دی اچت شی نو دا سر دا ٹال با کولاو کے نو دی بورو غور لے گی پخوا با پدی سیزونو باندی خلقو جنگ کاو مکمو کرمہ باندی چکل حجاج ابن یوسف حملہ اکڑا پا عبداللہ ابن زبیر نو پا طائف کے وطا دا طائف پا غرونو کے وطا دا شیزونا لگو لے دا طائف غرونو سونا لری دی دا دا غی توپے وے نو دے وطا لگولیو نو پا غی کے بے کانی تلل او دا غی پا ذریعہ بے کانی را وشتل نو بیت اللہ پی وشتیو غٹ غٹ کانی اگا طریقے کھولا نو ابراہیم علیہ السلام ارتا ورغل رونو چے کلے ارتا غردی یو ناشنا منظر دے چی دی اگا تال اگا مچوگلا منجنی قوتا وی ربے کے او اگا اچتی اگا نو چتی فرشتونی ولی او چک دا اور بل شو دی ور غرزی نو دا اسمان فرشتو خدای ته چغه کړ یا الله په مخ د زمکه دقه یو کس ته چستانو ودی په سچا ستا وحدانیت دا یو کس ته چې منی ستا یو مال په
خدای ټول مشرکین دی یا الله دغه مدد وکي او الله مونږ ته حکم وکړي چې مونږ یې مدد وکړو فرشتي موږ بغیر د خدای د حکم نه رب د سترګې څخه نشي کول یو ځل د جبرئیل علیه السلام نه حضور پاک ته پوسو کو او ته ډیر ولې ناراض یې دیر رازا کنه چې ډیر ملاقات د سره کوم وی ما نه تنزل الا بامر ربك وی مونږ بغیر د خدای د حکم نه نشو راتلی چې کله الله حکم وکي مونږ به راځو او چې الله حکم نکړي مونږ نشو راتلی د خدای د حکم نه رب د سترګې مونږ سره نشو کولی نو د الله نه اجازه ته غوښتې الله ته مونږ سره مدد وکړه مونږ له اجازه ته چې مونږ لاړ شو د ابراهیم علیه السلام مدد وی لاړ خدا سے نا اگر نہ تپوسو کے نو کاغذ نہ مدد غختن و سرا پ ظاہری اسباب و پبینا نو یو فرشتنا لا دا باران ویزا اللہ لا لے گلے اوستان اجازت غوانم کتا حکم کے نو اس بس باران راولم اوریا سے براولم او دا سے باران بوکم چی داور بمڑکم اللہ تیس گرانانا وینا اما الیک فلا تا تم اجت نشتا ربی عالم بحالی زما رب زما پا حال خبردار دیکن دے ابراہیم علیہ السلام یقین دون پا اللہ مضبوط ہو زکا خوال اللہ وی وی و آ لقد آتینا ابراہیم رشدہ من قبل و کننا به عالمین دکی دا ما شموالینا اگر رشد و ہدایت پرو پا اللہ مضبوط کلک یقین او کلک ایمان بلا فرشترا لکم که ده توفان و ده زول و ده سیله اختیار منه ده ام داسه اختیار نده اللہ و یو کنو کولیشی که اللہ نکه اختیار نور که نشی کولی داسه اختیار نده لکسین چه بادشاہ وزیر ده اختیار نور کرده ده فرشتو داسه اختیارات نشتا اللہ و تا و یو کنو بیاو که او چه اللہ طاقت ورنکی بیا نشی کولی ویزر عالم خو اللہ وی تا پوسته و که نو زبا اس دا اور اچت کم زل توفان برا ولم او دا با دا نمرودیانو او دا وزیرانو پا دی کورونو کی ورخور کم دام زبردست مسئلہ و سم انتقام ابراہیم علیہ السلام بڑیر خوش آلہ شیو که دا اور اچت کدی خو ماسو زسوا زولم خطول قوم پی اسوا دیده اجازت راکا وی نعزد اجازت ندر کم وی غرزی دی وی اللہ زما پا حال خبردار دی بلچانا بدد نگوانا یو فرشتہ براتلا ابراہیم علیہ السلام دے مشہور فرشتوں تے انکارو اس جی کلا غرزی فرشتو ٹالک لکنے ہو من جنیق مچوگڑا چے نپری دو شیطان بیا دے انسان پا شکل نا گیا گتا پتا ہوا وی ذرت یو لار خیم غو کے نو ٹک بشے وی سو وی جنا کیرا والے سر تور سن نیمے بر بندے او دلتے ادراوے او گڑا پہ شوروں کے نو جینا کے را وستے او سرونے والا سر تور کرل نو چے کم دیتا جینا کے را شی او سر سر توری نو در رحمت فرشتے بیا نٹنگی گی بیا زی نو ٹال فرشتونی ولی وغلا رہی زمارونو گور جینا کو تا پکاری زناناو تا چے سرون سر تور نسد دیر خلق ہوئی دا منکور کی برکت نشتا دا برکت خدا خدا رحم دی دا خدا اللہ را طرف نہ یو احسان دے بندہ سرا او دا اللہ فرشتے خدای پاک را لے گی نو چے ارکل استا پکور کے لپٹا نشتا استا پکور کے دا زناناو سر سر تور دے استا پکور کے دا زناناو مریس بربندہ دا او استا پکور کے زنانا نرے لباسا چے ادن نیتی وجود خکاری نو تسو چکا دا خدای رحم بکم زے دا خدای غضب دے دا گوری ذہن کے واچے و دیر خلق مانا دا تپوسو نہ کئی یہ رجی من خو خط نوکری کاؤں او تنخواہ اخلو روزے کے برکت نشتا پریشان ہے یہ رجی تجارت کاؤں او دیری پیسی شکر دے رازی خو برکت نشتا سکون نشتا او پریشانی دا او دیر خلق کر خانہ دار رہتا ہوئے تیلفون کئی یہ رجی من خو الحمدللہ پیسہ دے رہا خود از لس سکون اتمینان نشتا او کل یو پریشانی کل کل بلا کل کل بلا نو زیم گورا ڈاکٹر نا چکلم علاج کے نو پریز بہت سرکے دا قانون دی
کته یو ډاکټر للانی او تر شوګر بیمار هغه دل ګولې درکې خو ډاکټر دته وی ګوره د خواګونه پرېز وکا او ته ګولې خوره د خواګونه پرېز نه کې او خو خواګه چې اسکه او شربتونه او جوسونه تاله دارو فایده نه درکې یا ډاکټر تا توی دا د بلډ پریشر ګولې د اخره دې سره بستا بلډ پریشر کنټرولې او ته د مالګې نه او د غوړو نه پرېز نه کې خړې را مالګه خوري اته له فایده نه درکې نو دارو سره پرېز ډیر زیات ضروری دی رونو ګونه دړې روته هم کور تلاوت کوي جی تلاوت هم کو یی منز کوا یی منزم کو نو ګوره ته رزقم ګټې د حلال ته نو کریم کې ته کارخانه دې مشتا تجارت دې مشتا ته کور خپل منزم کې تلاوت هم کې بیا هم برکت نشتا بیا هم سکون نشتا بیا هم ټینشن دی ولې پرهیز وسره نشتا پرهیز بکې پرهیز څه دی کور د ګنا نه بچ کې کن او غټه ګنا ده چې زمونږ زنانه نن بې ستره دي زمونږ زنانه نن ټیټ پر دو ګنا چای زنانه په پتلونونو کې ګرځي ټیټ پتلونه چای لاندې خپې او د خپې ټیک د پټې خودي خو ساختې ښکاري نریوالې او غټوالې د وجود نریوالې غټوالې ښکاري سرونه سرتوري او ډېرو کورونو کې الله دې وساتي مونږه کٹ لستونو والا کمیسونو کی جنہ کے گردی او بیا بار چی مارکیٹ تا دی او بازار تا دی نو جنہ کو پزان نخری کری زانی نیم بر بند کری نو پریزو نشو نو برکت پریز اقی نشتا پریزو نشو نو دا خدا رحم نشتا پریزو نشو نو اطمینان و سکون نشتا گورا دا منگ سر جم دی مثال دیکن نو جنکه چی سنگ ران وستلی و سرون سرطور چو او لا پا گڑام شوی نو فرشتو تال پری خو دا نو ابراهیم علیہ السلامی اچت کو او دا اور میست ور شغال کو او دا اسمان فرشتو اللہ تا چگه کلی ورا سخت تکلیف شو سخت تکلیف صبر یو اللہ تا ازان سپار لی بس ٹک تا اللہ چی پس خوشحالی ز خوشحالی اللہ زما پا دے اور سو دے دو خوشحالے دے خوشحالے نگوالم دا مخلوق نمادد چیغی کلی دا اسمان فرشتو اللہ تا یا اللہ دا غیو بندہ دے جستا عبادت کی اللہ دا غیو بندہ دے جستا وحدانیت او دے والی منی یا خدای تے مددو کی زما رونو اللہ چی سنگ مدد کولی چی دا بلزوگ نشی کولی اللہ پخپل و حالات و خبردار دا اور پا میانس کے ابراہیم علیہ السلام تا چمنستان جوڑ کر دا اور پا میانس کے بعد مفسرینو لکلی دی باغچہ جوڑ کر دا اور پا میانس کے وطا ابراو وستے دا اور پا میانس کے وطا چینانا وستا او دا اور پا میانس کے وطا دا میوی بوٹی درغن کرل او حضرت جبریل علیہ السلام لاس اونی و کلکی اونی و او خ اطمینان سره دا اور پا میانس کے پا قالین باندے او دا اور پا میانس کے پا چمنستان او پا باغچہ کے کہنا اللہ کولی شکر نشکر قرآن کے اللہ فرمائی قلنا یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراہیم اے اورا ابراہیم یخشا بردن یخ لیکن اسنا دمرا یخشی جدی یخنے تکلیف ورنکے لکہ دا ووری غندے سلاما مانا معتدل یخوالی خو معتدل معتدل سمانا چھے ندیر یخی او ندیر گرمی دی پکی خوش آلے انما العسر یسرا انما العسر یسرا قرآن شریف کے اللہ فرمائی او زمان دا طالبان پی پیگی دیوی دا عسر معرفہ معات شوی ثانیان معرفہ نوی دا ثانی عین اولاد او یسر نکرہ معات شوی ثانیان نکرہ ثانی غیر اولاد اذا اشتدت بک البلوا ففکر فی الم نشرح فان العسر بین یسرین اذا فکرته ففرح تکلیف چی یو راشی خوشحالی بخود ڈبل را ولی ازمائش یو راشی کچھ تپ ازمائش کے پا اللہ مضبوط اعتماد و ساتے او فریادونا مخلوق تنکے وے اللہ تزما پا حال خبردار او وقیدہ لاری چی خدا تکلیف را وستن کے تے لرکا ان کے تے کتا تکلیف را ولی بل سبنشی لرکو رہے او چی تے لرکے سوک رکاوٹ نشی جوڑے رہے دا عقیدہ و ساتا او پا اللہ دا عقیدہ و ساتا حجاج بن یوسف یوزل دیر ظالم بادشاہ او یا ذرا کسانے اغا وجلی دی چی کمی تڑلی دی او دلے مخ کے روستے نو 70,000 اغا وجلی
چې مخامخ تک او په جنگونو کې ور دنیا خلک وجل ظالم بادشاہ ٹھیک ده سر بعض دینی کارونه هم کړی دي خو ظالم بادشاہ عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه دې صحابی چې د حضور پاک ډیر نزدې د ترور د پیغمبر علی السلام د ترور د زوی دی حضرت زبیر او د بی بی عائشه خورایو او شهید کو ډیر ظلم او سره کو د شهادت نه پسې بوت او د مکی مکرمه نه باره په لرګي وتلو او ویزان دې کو چې دا غوخه د مارغان خو یو صحابی دی اگر صحابی دی چې د مدینه منوره د حضور پاک د هجرت نه پس لومبی دی پیدا شوه او چې لومبی کله دی پیدا شو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په او په جند اخیمه کې دی روان نو داغه ته وای تاسو یو کوي لکه چې د اسماء زوی پیدا شوه اسماء د حضور پاک خینه و نو لومبی ګوټي ولا حضور پاک ورکړي کجوره خله کیونی او چوپلا او د عبد الله ابن زبیر په خله کی والا او عبد الله ابن زبیر د لومبی د عبد الله ابن زبیر خېټه ته رسول الله مبارک لاړه دنه شوی اغه صحابی شهید او سنگه شهید کو پس ډیر بے درد او بیا ول لاش په لرګي وی ځان کو او لاش وی ځان کی مارغان باندې غوخه خوري او مور بی بی اسماء د حضور پاک خینه وا د عائشی بی بی خور اغه له پی غرور ورکړي دومره ظالم بادشاہ دی په لکونو خلک وجلی سعید ابن جبیر تابعی دی هغه سره ډیر ظلم کړي نو مور ته او ظلم مور ما سره به الله د قیامت پر وسکه عجیب خبره ده نو مور ته بچي کدا ګناه خبره شوه او د ظلم خبره شوه نو خو مضبوطه سزا به درکړي بچي ظلمونه ډیر کړي یو خدای خدای رحم جدا دی خو که خبره ده قانون شوه او خبره ده جرم شوه نو تا ډیر ظلمونه او جرمونه کړی دی الله به د ډیره مضبوطه سزا درکړي بچي نو دې مور ته څه وایي وی مورې اسې کدا قیامت پر ستا ته خدای انصاف پری دی چې ته پیسہ لو کته به ما سره سکے ای خبره ده وکې ده کله خپل فیصله زما متعلق تعالی درکی کدر دی حجاج متعلق حجاج ابن یوسف متعلق ته فیصله وکا او تعالی اختیار در کی چې ته ما متعلق فیصله وکا نو ته ما سره سکے مور ته چپ شو وی بچی وی زما فزوی کنه زبر دی معاف کوم زره دوزخ ته نه غورځم زما خو زوی کله دل فیصله کوي نو ظلمونه جرمونه ډیر دی دوزخ ته دی غورځي حکم ما ته وی ته فیصله وکا نو زما خو زوی زما خو دوزخ ته نه لکیږي زبر دوزخ ته نه غورځم جنت ته بدلې کوم وی مور یو مې غټلا وی بچی څنګه دی غټلا وی الله پاک په خپل بندگانو دا او یو مین دون رحم زیات دی ته چا نه زیات دی دا او یو مین دون نو چې ته مې نه غورځې نو الله او یا چند زیات رحم لري الله به بیا څنګه غورځي دوه سیزونه والا کې ساته یو رحم رجا د الله نه به یا امید لرو چې الله مونږ مسلمانان پیدا کړی الحمدلله مونږ په جبه کلمه دا درود شریف نو ان شاء الله الله به رحم کوي لیکن بل خو به مونږ خپل جرایم ته ګورو او خپل ګناهونو ته به ګورو نو یره به هم کو چې الله مراونه نیسی الله خپل قهر سره ګناه ته زمونږ نظرونه کوي رحم هم زیات دی غضب هم ګوره ډیر زیات دی نو حضرت ابراہیم علیہ السلام پا اللہ دقا سوچ و فکر دے چا اللہ زستا بندیم او کدما نو مروس سر جنگ دے ستا دا پارا دے نو اللہ والا بدل ورکا کورے نا کورے سنگ بدل خدای ورکا پا اور کے والا اللہ جبریل علیہ السلام مر گرے کر پا اور کے وطا اللہ پا اور کے دا یخو بوچی نرہ و استلا پا اور کے چمنستان پا اور کے اوبو پا اور کے میوے دا والا رب العالمین ورکے اور سوک سلوے خرزی آدھی سوک کم و بیش اختلاف شتا چی مل شو ابراہیم علیہ السلام تے روغ رہو میں نمرود پڑی رو خیارو پیش ہو دا لکا نور ماتا پا دے عراق کی پاتے کی گی بابل علاقہ کی نو اس با خلق ہوئی چی دا لک پا حق دے خلقی مرگری کی گی او کذا بلا صدا ورکوم نشم ورکول دا لک بل شانا لکتے ویدا ما دا وطن نوزا یو ازمائش پیدا اور راغ خدای حضرت ابراہیم علیہ السلام لبدل ورک بدل ولا اللہ ورک
دوی مزایش پیراغی وی زه زما دا وطن نو زه نو دا دریو کسانو قافل روانش یو ابراهیم علیہ السلام یو بی بی و حضرت سارا دے دا تر لورم وا او بی بی ایم ودا پی اسلی ایمان امرون لے او یو دا تر زوی و حضرت لوت علیہ السلام رستو اللہ پیغمبری ورکڑے داغی وقیلہ پیغمبری نو ملو دا دریو کسو قافل دا عراق نروان شوا دا دیر اگد مزل دیر اگد مزل دی دا عراق نزی او دا چکل دا مصر مضافاتو کی تیری گی شام تزی او دا اللہ پا حکم دی اللہ ورسر مدد کئی نو شام کی او ظالم پا مصر کی او ظالم بادشاہ مصر او شام یو بلتا نزدی نزدی لیدتا لے مصر مصر بحر قلزم نا چه سڑی وادی تیه تا ور ووڑی نو بیا ما خونه لیدل خو خلکو نمی ووری دل چه بیا دا شام او دا طول علاقه تا بیا پخوا شام ہوئی اس دا چه کم سوریا دیدانا دا فلسطین اسرائیل اردن سوریا دا طول شام دی طولو تا بیا شام ہوئی نو دا اسرائیلو او دا فلسطین رناگان مصر کی بیا خکاری بونری دا مصر نو شام تروان دی نو دا مصر یو بادشاہ و زناکار اغا خپل پولیس والا پا لارو کی خوارا کری او چه چا سر خکل جنیوی اما لراوالا پا قافل اکی نو کچر تی رور و سرو نو رور مو اجنی او که خاون و سرو خاون دی ملکی لکه خاون دا برداشت نشی کولی چه دا ما خزی سر بل سوکو گناو کی اورور خوبا وای چې زایره خوبا دا خور می دا چاله به په نکاح ور کوله زبس دا بادشاہ د خپل خخونه د خلک هغه سي بزله به دردونه کی کارنداو د مصر بادشاہ ته وی چې وصله دي مونږ ته معلومات مو هغه تل ابراهیم نوم دي د بابل راخ روان دي شام تورې خشته خزر او سر تاسو ته وکړل وی دا د صدا ابراهیم علیہ السلام حضرت ساری ته وی خبر ادا تکو ته خدا ما خزه به شکا وګوره په مخ د ځم که یو ز مسلمان بیا ته مسلمان او مسلمان سړی او خزه رو رو خوري نو ته ما خورم یی می خزه په شریعت کې می خزه خدا د اسلام او د ایمان په دنیا مسلمانان ټول انما المؤمنون اخوه مسلمانان سړی رونه دی مسلمان سړی او خزه خويندې دی نو ما دی کارندو تویلی چی دادا ما خور دا گوانے ما در اغجن نکی اسلامی خور میکن مطلب دا چی دادا مرگا بچ ویڈی را خط آگی دی تپوسو کدا دی صدی ویرون میرے بویت دادا مصر بادشاہ ابراہیم علیہ السلام دلتا اللہ تکین آستا واللہ تیلہ سجد داری سخت ازمائش تے لیر گران دی اللہ دادا سے ازمائش تا تسو کو ساتھ چی خدتی او سڑی بوزی او بدا ملے لیتی بوزی دیر گران کار او بیا پیغمبر ابراہیم پیغمبر او بیا اغا ابراہیم او ہو چه اللہ تا سونا مقرب او پا دقا مخدز مکہ کی دقا یو مسلمان دی یو خدد دا او یو لوت علیہ السلام نو اللہ تا گورا رونو چه سب پریشانی راش رجوع بچاتا کب اللہ تا رجوع اللہ تا لا سوچتا میں نو تکلیف ختم ان کے اللہ دے جا اللہ تا لا سوچتا او اللہ تا جڑا جوڑا کہ یا اللہ دا بسکے گی کدا بی بی اور تا بوت لا حق سو د د خوزه مختصر اغه خپل مقاصد ته اخلم نو د مصر بادشاہ کې دې تبلا سوړو نو فالج به وو پرې به ما معاف کا ها تا کې څه چل دې سنه کا ها دې بیا بلاست نه درونو نو چې دې به معاف کې جوړ بش نو بیا پاغه خپل هوس او خواهش به غلبه وکړه دې له بیا لا سوړو بیا به خپل خو د فالج به وو پرې به درې دل دا چلو گوتے مولا یا انہوں اخیرہ کے سارے تویدہ سے کانو کھا بس اخل کو تویدہ مرا لسوک روستی دی دا بوز اخپل خاون نا خاون دے سوک دے ویدہ ما خاون ابراہیم دے نیک سڑے دے دا خودے پیغمبر دے او دا ما خاون دا بابل دے را نو دا بادشاہ دا دوی نسبی مو بس اب پویشو نو والے حاجرہ ورکلا سو کوئی دا بادشاہ لور ہو سو کوئی وین دے ہو وے ہاں دا واخلا او دا اوزان سر بوزا دا بستا خدمت کے بی بی سارا چرا لے ابراہیم علیہ السلام لا نو دا غریب املا چے دا کہ خاون تا ہوئیم چے مالا دی بادشاہ گوتے ندی رونے خوبیا بے میم دا خاون پڑے کہ سنا سو سو سائی
وي بچدا تاسې زما دړه د پاره زما له خپنش الله سره نظام کوي. الت ابراهيم عليه السلام الله تعالی سوچت کړی دي دا الله نه غوښتنه کوي چراغ نو دا ورته وي چرالا وي الله پاک بت ظالم غ ظالم خدای ذلیل کخه ابراهيم دا غوت ماته نه دی رسیدلې او اخدمنی هاجر او مال خدمت لنا هاجر را کړی دا خاون ابراهيم عليه السلام او دوی ساره زما تسلیم را ولخه ما ته الله پاک دا منظر دا سه خو لکه د شیشې نه چې څوک دنه یو څوک بار یو ارسه ویني ما په خپل سترګو ارسه لیدلې دي زما زړه مطمئن دی ور انما على العسر يسرا الله پاک د تکلیف سره بیا سیانتی پیدا کړه بادشاہ مالم ورکو بلکه بعض مفسرینو یې ګړې چیلې مونه ورکړې او خپل لور یا وینځه والا د خدمت لپاره ورکړه سچالو کو قربانی صبر او دا صبر نه پس الله نه مدد وغوښتو الله سانتیا را وستا لان شام چې شام ته لاړ د بی بی هاجرې او د بی بی سارې به یو بل سره د بنو خامخا یو بل سره روانې راځي عربی کې د بنې ته ذره وایي پندوات سره او ذره ورته ځکه وایي یو بل سره خامخا ضرر یو بل ته رسوي او یو بل سره جنگ جګړې کوي دا آسان کار نه دو خودو ته ټینګېدل آسان کار نه دی قسم دې پهلوان سړی م ورته نشي ټینګېدې دو خودو ته ډېر خلک خو په دې تمه چې زه به دویمه ښځه وکړم مزې به مې مزې نه بیا مصیبت یې بیا شپه پاندرم پایی نه بره کوزیدی شي نه لاندې مرات دی شي اکثر بیا او که کور ولا ځان لکی د یو دروازه یو خوا د بل بل خوا نو دې بار اکثر په کرسی ناست دی د دواړو کورونو څوکې کوي د چا ځان خو به باټي لاټي برنه ثابته یې کنه نور یو کور کې مزه نی بهر کیف نور په شریعت کې خو څلور ښځې جایز دي خو هغه چا دپاره چې د ښځو سره انصاف کولی شي انصاف کولی شي دوم کولی شي دریم کولی شي او څلورم کولی شي خیر ابراهیم علیہ السلام بی بیانی دی یو بل سر جگہ دی اختلاف دم را راغی چه حضرت سارے حضرت حاجری تا قسم اپنا چیز تا سر یو زینو سو دوانا بیا لگ او دغی وقت کے خدای پاک بی بی حاجری لی و معشوم بچیں ورکنے دی اسماعیل علیہ السلام پا شکن دوست لوی ازمائش پہ ابراہیم علیہ السلام را یا خدای اوسو کو او حضرت ساری سرین د ظلمینه و ترلو ری مو او بل هغه غټه قربانی ورکړي هم نشي خبر کو دا نه چې دا کشر مې ډیر خو غد او مجرم نه ده خو نه نه هغه غټه قربانی ورکړي دا څنګه ابراهیم علی السلام خپل وطن الله د پاره پرې خو هم پرې څنګه ابراهیم علی السلام خپل مور بلار او نسب او قوم د الله د پاره پرې خو دا غرنګي حضرت ساری خپل مور بلار او خپل قوم د الله د پاره پرې خو سنگ ابراہیم علیہ السلام د عراق نہ شام ته ہجرت کو دقه سے ولا سره حضرت سارے ہجرت کړي غټه قربانه ور کړی دی نو ابراہیم علیہ السلام هم نه خپکه نو الله سره مشوره وکړه ګوره پیغمبر خدای رک الله سره مشوره کړي او مونږ کې داسې حالت راشي مونږ بس کو مونږ هم الله سره مشوره کو نو دا الله دا مشورې طریقې استخاره ده مونږ به استخاره وکړو نو الله بره تعالی را کولو کې نو ابراهیم علیہ السلام الله سره مشوره وکړه نو الله سخت آزمائش پر راوست ویټیک د هاجرونی سره د بچی زه د راهنمایی کوم د فرشتې په ذریعہ دا روانه کوي یو طرف ته مو ده ځان سره بته کی کې وبو واغش او لګون د ساتوان او چې سخورا کو ځان سره هغه واغش او دا هاجرا او ماشوم بچی اسماعیل کې لا د مور پې خوري دقا یو بچی دی نی لرشتاونه بل زویشتا او خشتخ کل خوبصورت ماشوم او د ابراهیم علیہ السلام عمر دی وقت قریبا تقریبا سل کال دی کمو بیش اسی تاسو نتا پوز کم چه پیغل خد دی او ماشوم دل خدای پا سل کال کی در کی او علیکی او کل خشتا ماشومی خشتخ کل ماشوم او بیا د تعالی الله را طرف نه حکم چې دا بوزا او کم دیته بوزا مکه مکرمه ته را وستا چې دا شام او د مکه مکرمه په میانس کې د میاشتو مزل ټیک دا غیته به الله سانه کړي
هغی سره فرشته وا لارې وته خوله خو بیا هم ډیر مزل دی نو په زړه باندې ستیریږي. لیکن ابراهیم علیه السلام الله ته دام نه وی چې الله دا دونه لرې مې ولې بوزې. هغه زمانه کې خو دومره دنیا نه وه که د بی بی هاجرې نه یو فرلان یو میلم لرې دیره کړې وه نو اتې نه خبرېده. لیکن دا الله حکم دی ابراهیم ته وی بوزا یو داسې ځای ته بوزم چې هلته خپل کور به پته او په دې ماشوم ابادو. ډېره ښه ده دې ته په الله ایمان وی. ایمان دې ته وی چې الله څه وی الله مانم دا کار وکړه ښه مانم دا کار وکړه ښه مانم. د معشوق او د عاشق ته وګوره کنه چې معشوق عاشق ته وی په دې نور ودرېږه او عاشق ته وی ولې ودرېږم څپېړې ته ګوره بیا مینه یو سره یو جنه پلا روانه وړې رخشته وه یو هلک ورپسې و هغه هلک ورپسې دی دا جنه ورته وګورې هلکه څه کې چې دا په دې کوڅه ځم ته راپسې په دې لاره ځم ما نه پرېږدی درې په مخه کړیم خوار شې پردو جنکو پسې دی هغه هلک نیغ را روان دی جنه ورته ودرېد یې لکه ته ما پسې ولې راځې شرمېږې نه نو هلک ودوی ته مې ډېره خوښه استاد رنگ میں خوخت مخ میں دم خوخت لا سونا میں دم خوخت استاد وجود میں خوخت بیر زیات میں خوخت ہے جتا کم خوازی در پس لا جنے و توی زدی خوخ ہے ما وی او ویرشتیا وی بیر زیات میں خوخ ہے وی شات میں غد خور را روان ده زمانہ زیات خشتر زمانہ زیات خپل ده په قدم زمانہ زیات خشتر ده هغه د شاته را روانه نو د زر مخ هغې پسې ورواړو چې واقعي اخور به یې له دې نه زیاته غشتی اخور به یې دې نه زیاته مزیدار چې مخ یې خوا ورواړو خو سلو خور یې نه وه هسې قصد یې ورته وي چې مخ یې ورواړو بس دې جینۍ کیړه وویست او ښه مضبوط یې او څو شلقه ووه ای د سپي زویا ای د خر زویا ای دروغجنه که زه دې خوښه وې اخوا دې مخ ولې واړو که ما سره دې مینه وې اخوا دې ولې وکتل خو چې ما وې خور زیاته خپلې پرېښودم هغې ته دې مخ ورواړه خور مې ډېره ښایسته ده زه دې پرېښوم هلته دې شیش ور برابر که چای به زما نه زیاته ای د خر بچیا ښې مضبوط یو څو شړقه ووه دا کې عشق نشته مینه نشته که وې که ما درته وې چې ډېره ښایسته م ده نو تا به مخ ناړو چې نه ستا نه زیاته ښایسته بل څوک نشته دغه رنګې زمونږ که الله سره مینې مونږ به د الله نه مخ بل طرف ته ناړو مونږ به الله ته توجه مینه دې ته بیا به دا نه وي چې دا ولې او دا ولې او دا ولې او دا ولې لکه ما اختر کښې م درته وویو جمعه کښې مې م درته وویو چې نن ډېر خلک وایي دا قربانۍ ولې دا خو بلا څاروی لال شو او بلا پیسې لاړې او دا غریبو له ورکول په کار وو دا چې څوک د الله او د رسول په خبره ایمان لري دا ټکې به نه وایي دا به نه وایي چې زه بیت الله له ولې ځم دا پیسې غریبو له ولې نه ورکوم نا بس الله وی زم ما یو سالی مل دیو سر زمون دا دی علاقی و نمی دا تنال حج دا تلی و زول مبارکی للا دیر لوی دا سی خبر بے کولی چی مولیان و غریبانان بے چیلل چا با سر دوی ما ویلیم نشوا دانی دا یو دیر اپلاتونی زان گنا حج نراغی نو زول مبارکی للا نو ما ته څنګه چل دی جی صاحب طوافونه ما ته وی ما خو سم چلو کو وی داسې طوافونه او حجر اسود مې خپل کو بیت الله ته ور تر غاړه وتم چړو داسې کړی چا نه مې شکر دی الله دې قبول کی خدا مقره ته څنګه میلاو شو وی خلق لاړه لرفات ته او مزدلفه ته وی مې جده په بیابانونو په شاړو سکوم بس ورلمه بیت الله خالی پروتو او ور تر غاړه وتم او حجر اسود مې خپل او داسې طوافونه مې وکړل په دا څو ورځې کښې که نه چې سم مې چې زه په بله ورځ به لاړ شم دغه شاړې ته د شاړه کښې څه کوم زه په مزدلفه کښې څه کوم شپه ورځې نښتې وم های های مې زه لاړې غرق شوې حج ډېړو شوې نه دي نو د خدای کور قیمتي و که عرفات مې په دغه ورځ عرفات قیمتي دی په دغه ورځ مزدلفه قیمتي ده الحج عرفه رسول الله مبارک فرمایي چې عرفې ته پرواز عرفات ته لاړ نړې حج ونه شو ځه غرق شوې ظالم هسې لاړې او هسې راغې دین کې به عقل نه چلې چې الله څه وایي هغه څه به کوې او په دې فلسفه به دې انشاءالله آینده جمعه پوهېږم زه چې ولې صفا مروه مینځ کښې مونږ منډې وو
اول مونږ مزدلفه ته منډاو شپېل زو اول مونږ عرفات ته زو اول مونږ د جمرات د شیطانان اولو وخت کم دی اند جمعه کې بدتا سو پدې پوي کوم ان شاء الله ولدي بس دا ابراهيم دا ما واقع قصې درته نه کوم چې تاسو مچولو په مقصدم پويوم چې ابراهيم عليه السلام دا سه عاشق ته دا سه او په له دا یقین دی چې دوی منه و چې الله وی دا کا وخا اسلام نوم دې دې اسلام څه ته وای استسلام انقياد تابعداري اسلام خپل معنا دا ده انقياد استسلام تابعداري چې الله وی دا سه کا وخا الله دا سه مکوا خان ولی بنوی چې ولی تا ته پلار وی ورشه دا کار وکا او ته ولی مضبوط سپېړ بدن وباسي چې دما خبره کړي ولی ولی وکړه ولی ولی وکړه ولی پکې نشته ما اړر دی ورشه شابه وکا نو چې الله مهربان بادشاہ دی او پارسه خبردار دی او علم دا الله محیط ته پټور مخلوق او الله وی دا سه وکړه الله حکم به بدوی مبیا نه کړي ولی بنی ای بوځه اغه بی بی ارا وس سره دا ماشوم بچی موجوده چې کوم ځای بیت الله دی داروان شری او سره بنیادونه پاتې میدل ته پره پره ښا مزات او هو دا ډیره ګرانه ده دا سانه خبره نه ده دینه پس چې خبرې ان شاء الله آینده جمعه ورته دو مقصد به زما یو ابراهیم علی السلام کې مې قربانې ورکړې دي او دویم بیا غ صبر کړی دی او دا غ صبر ولا الله په دنیا کې اوریره بهترینه میوه ورکړي دا قرانګي مونږ هم دا الله د دین لپاره قرباني ورکاو دا قرباني اواز د ګډ چینه نه دا مونږ ورکړه مونږ به دا قرباني ورکاو دا الله د لپاره چې مونږ به د ګناهونو نم توبه بس ګناب هم قربان کړو ګناب هم ذبح کړو دا غینه هم ځان ساتو او نور د دین کې کومه قربانی دی مونږ به غام ورکو او مونږ به صبر هم کو او مونږ به الله نه امید هم ساتو چې الله به مونږ په دې د دواړو جهانو اجر راکړي که خیر ان شاء الله رزید نو تاسو خبرې مې تاسو خدمت کې عرض کړې او نور به ان شاء الله رزید د دې متعلق څه خبرې آینده جمعه کې بیان کو دعا وکړه الله ته زموږ د دواړو جهانو خیر او برکات نصیب او د دوانو جهانو د شرونو او د فتنو او د افتونو نم رب العالمین په امن او امان کې اوسات څوک چې بیماران دي دعا کوي چې الله والا روح صحتونه ورکړي چاته سب پریشانې دي الله پریشانې په خوشحالو بدل تما یو ډیر قریبي دوست دي دا انګو د طرف غیر تشریف راوړل دي او حاجی شفیع الرحمن صاحب هغه سره نور مرګریم دي هغه تم دعا کوي چې الله پاک ولا ډیر خیرونه او عافیتونه او برکات ورکی اهلیه محترمه بیمار دعا وتو کې جل الله ولا شفا ورکی او بای زمون نور دوستانم دی غیم ټلیفونونه کړی دی بیگام زما یو دوست سره قطر نه ټلیفون کړی دی مور نه جوړ دا ډیره سخت حالت کې ده هغه د پارم دعا کې چې الله تعالی مور له روح صحت ورکی او الله ولا شفا ورکی او بای دوستان د بار ملکونو دا مسافر ډیر رابطه کوي او زما دې غلط په دړدی کې په دې مسافرونو دا ګوره ټول اختر خپل کور کې خوان کوي او دې مسافر بار اخترونه وکړل ډېر ګران کار دی اختر ته موږ کله اختر بار یا په حرمینو کې موږ ورته خوشاله یو خو یو ځل یو ملګري ما ته وی په مکه مکرمه کې وی ما سره به د اختر نن دی نو ما لکه بس موږ پرېږده دلته کې وینا وی د کور ماحول دله جوړو نو ما وته د کور ماحول جوړای نو بیا به یو کار وکړې مې دا چلو کې چې سر به پراټه پخېږي پراټه څه شی دی خو مې کور خلک پراټه خوري او مې روجه په پخې کې ځکه سار دا خپل کوټه اختر پر ورځ خلک روجه خوري دا معمولی شی دی خو بنده ته کور هغه ما حول یادی دا مسافر غریبانان چې دی دا ټول بار دی او رشید خان نومې دی دا قطر کې دی دا سه نور زمونږ دوستان دی حاجی عبدالرحمن صاحب دی په دوبه کې دی الفوزی صاحب دا سه نور مرګری دی دعا ټول او توکه چې الله د خیر او د برکت او د عافیت زندگی نصیب کړي په امریکا کې په لندن کې ډېر دوستان دي ډېر زنانه دي او غیه دعاګانو درخواستونه کوي الله یې دعاګانې قبول کړي او دغه مسافر د الله د سفر زندگی اسانه کړي او یا الله چې څومره دوستان نن د لرې لرې ځای نه دلته میلمانه راغلي دي د اختر مبارکوله راغلي دي الله په یو یو قدم اجر ورکړي الله د ټول اختر مبارک کړي الله د اختر د خوشحالۍ په مونږ بار بار راوستلې الله د اختر په مونږ اخیری مکه بار بار راوستلې په مونږ په بچو باندې پرونو خویندو د هغې په اولادې بار بار راوستلې او د اختر خوشحالي زمونږ نصیب کې او اصل کې زمونږ اخترونه دا د آخرت خوشحالي ده ګوره د رکوټ اختر زمونږ خوشحالي در وجوده او دا د قربانو تکبیرات ده نو خدای دې په عبادت باندې قبول کړي
یا اللہ چاہتا سب پریشانے دی پا کورونو کی یا پا وجودونو کی یا پا اولاد کی پریشانے پا خوشحالو باندے بدل کی یا اللہ چاہتا سر انزون دی بیماری دی پروخ صحت بدل کی زمان یو دوست پا اسلام آباد کی آغا نواز خان دا آغا مرگری دی حکیم جی صاحب زمان گم دی بونیر دی خاص دوستم دی دا آغا رور پاسپتال کی دی دعا وطاو کی کہ اللہ والا شفا ورکی اللہ والا روخ صحت ورکی اللہ تا شفا ورکی روخ صحت ورکی نواز خان جی صاحب حکیم جی صاحب دا ٹولو اللہ خیر و برکت عافیت نصیب کی او اللہ دا چه سمره مرگری دل تراغلی دی کدا چا په کورونو کې بیماران دی روح صحت نو ورکی که سو بیا اولاد دی الله اولاد ولا ورکی کدا چا نارینه اولاد نه الله نارینه اولاد ورکی خدای که سو مالی پریشانه کې پریشانی په خوشاله بدل نه کی خدای چا ته څه ټینشن دی په خوشاله بدل نه کی خدای زمون د ټولو قربانه او تکبیرات تشریق قبول کړي الله زمون دا عبادتونه قبول کړي او خدای پاکا چه سمره میلمانه دل لري لري ناراضي په یو قدم ولا جر ورکی اللہ زمون دی جمعات کے دے مدرسہ کے چا ستا آون کڑی دا غی اجرون اور بدوال جہان اور اسم یو مرگری دا اتمان دون را غلیو دی سال سواب پسل سلے کے اولد زر روپے سمٹو لرا راک للے اللہ یا غیل ام دا غی بدل بدوال جہان اور خدا ایتا زمون نرازی شے زمارون دنیا خواست تیرہ دا لار ابراہیم علیہ السلام لار طول لارل مون ممدا غسی دو دنیا تیرہ دا دو کہ جی خدا ما خیر خکی اللہ دا قبر دا عذاب نو ساتی اللہ دا دن قدر دا سخت نو ساتی او اللہ دے دا مون اے دا مون خو اللہ دیر خوش آلہ کرو کرن پا دے خو پے گئے کنا تاسو اللہ نا خوش آلہ ہے کنا مون دیر خوش آلہ مون اللہ دیر خوش آلہ کری مون لے عزت مون لے بچی را کری مون لے جون را کری دے مون لے عرص را کری دے خو اللہ دے دا مون نا اس خوش آلہ شی اللہ دے دا مون نا خوش آلہ شی مون نا دے اللہ آغا عمل والی جے پا کم عمل اللہ خوش آلہ گی خدای تا مون خوش آلہ کرو نا مون لم دا غی عمال و توفیق را کی جتا دا مون نا خوش آلہ شی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين.